سلام خوږو زړه ته راتېرو لیدونکو، ستاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله. نن به د کیپټل او شیر کیپټل په تفاوت باندې خبرې کوو، د هغوی دوو ترمنځ په فرق باندې به خبرې کوو. کیدای شي شیر کیپټل او کیپټل کلمات درته اشنا وي، خو د دوی دوو ترمنځ تفاوت ته به مو نه یې خیال شوی. کیپټل او شیر کیپټل تقریبا یوه معنا لري، د یو مقصد لپاره استعمالیږي، خو د استعمال ځایونه یې مختلف دي. د کیپټل او شیر کیپټل دواړو کلماتو معنا د سرمایه یا پانګ. سرمایه له نغدو پیسو رانیولې، بلډینګ، ځمکه، موټر، اکویپمنټس لکه لیپټاپ، پرنټرز او فرنیچر، چوکۍ، میزونه، دا ټول چې د کاروبار دپاره وقف شوي په کیپټل یا شیر کیپټل کې شامل دي. ټول ویلیوبل آیټمز یا ارزښتمن توکي چې د کاروبار دپاره وقف شوي، هغه د کیپټل یا شیر کیپټل لفظ استعمالیږي. دواړه یوه معنا لري، سرمایه یا پانګه، خو د استعمال ځایونه یې مختلف دي. کیپټل چې دی هغه په سول پروپرایټرشپ یا پارټنرشپ بزنس کې استعمالیږي، او شیر کیپټل چې دی هغه بیا په کمپنۍ یا کارپوریشن په صورت کې استعمالیږي. سول پروپرایټرشپ معنا د یو کس کاروبار. زموږ اکثره کاروبارونه، دکانونه، تجارتونه، هغې مالک یو کس، هغې تاوان او ګټه د یو شخص، هغې ته څه وایي؟ سول پروپرایټرشپ. پارټنرشپ بیا شراکت دی، د دوو کسانو نیولې تر شلو پورې کېدلی شي په پارټنرشپ کې. نو د پارټنرشپ په صورت کې په دې دواړو صورتونو کې موږ د سرمایې دپاره د کیپټل لفظ استعمالوو. د سول پروپرایټرشپ په صورت کې د کاروبار مالک یو کس نو که د هغې سره د کیپټل سره د هغې نوم ذکر کوو که نه ذکر کوو پروا نه لري. خو د پارټنرشپ په صورت کې چون د کاروبار د مالکانو شمېر له 2 نه تر 10 پورې، نو چې کوم یو مالک کاروبار ته سرمایه ورکوي، نغد پیسې ورکوي، بلډینګ ورکوي، ځمکه ورکوي، موټر ورکوي، را مټریلز بل څه ورکوي، نو چې هر څه ورکوي نو د هغه د سرمایې سره د هغه مالک نوم لیکو. مثلا ای کاروبار ته سرمایه ورکوي، کیپټل ورکوي، نو موږ لیکو چې کیپټل ای. بی کاروبار ته سرمایه ورکوي، موږ ورته لیکو کیپټل بی. سی کاروبار ته سرمایه ورکوي، کیپټل سی. ډي کاروبار ته سرمایه ورکوي نو کیپټل ډي. چې کوم یو مالک، کوم یو پارټنر هم کاروبار ته هر څه ورکوي، هغه که هغه ځمکه وي، که نغد پیسې، که موټر وي، که بلډینګ وي، نو هغې سره موږ د هغه کس نوم لیکو، د هغه پارټنر نوم ورسره لیکو. دا د موږ دپاره اسان هم ده، کولی هم شو، ځکه چې یا به 2 کسان یا به زیات نه زیات 10 کسان. خو د شیر کیپټل کمپنۍ په صورت کې یا کارپوریشن په صورت کې موږ د شیر کیپټل لفظ استعمالوو. نو د کمپنۍ په صورت کې چون د مالکانو شمېر، د کمپنۍ د شیر هولډرز، د سټاک هولډرز تعداد له 2 نیولې تر میلیونونو پورې رسېدلی شي. نو په دې صورت کې زموږ دپاره اسانه نه ده چې د هر یو کس د سرمایې سره د هغه کس نوم ولیکو. که هغه ای موږ ته سرمایه راکوي، بي راکوي، ایکس وای زیډ موږ ته سرمایه راکوي، د هغې ټولو سره موږ یوازې یو لفظ لیکو، هغه د شیر کیپټل. هغه که ای کاروبار ته سرمایه ورکوي، که بي، که سی، که ډي، که ایکس، که وای زیډ. چې د کمپنۍ په صورت کې، د کارپوریشن په صورت کې د مالکانو تعداد زیات دي، نو موږ ته اسانه نه ده چې د هر یو د سرمایې سره د هغه کس نوم ولیکو، لکه څرنګه چې موږ په پارټنرشپ کې کول.
نو د کمپنۍ په صورت کې د کارپوریشن په صورت کې موږ د هر یو کس د سرمایې سره بغیر د هغه له نومه پرته د هغه له نومه یوازې شیر کیپټل. نو هیله ده د دې دوو ترمنځ د کیپټل او شیر کیپټل ترمنځ په تفاوت به پوه شوي یاست. مننه. تhank you. وسلام.